د چار سدې په تنګي علاقه کې ډزې شوې دي. د کمپ نتیجه کې چې داته بچو مور په بيدردې سره قتل کړي شوې ده. د پولیسو وینا ده چې زنانه د هغې رشتہ دارو د دکان په تنازه قتل کړي. د پولیسو وینا ده چې مړې پوسټ مارټم لپاره ټي ایچ کیو هسپتال ته منتقل کړي شوې او پولیس د مړې شوې زنانه خاوند په میدیت کې رپورټ درج کړی دی. تاسو خبرو د چار سدې پتنګي علاقه کې ډزې شوې دي. د کمپ نتیجه کې چې داتو بچو مور په بيدردي سره قتل کړي شوې ده. د پولیسو وینا ده چې زنانه د هغې رشتہ دارو د دکان په تنازه قتل کړي. د پولیسو وینا ده چې مړې پوسټ مارټم لپاره ټي ایچ کیو هسپتال ته منتقل کړي شوې. د پولیسو د مړې شوې زنانه د خاوند په میدیت کې رپورټ درج کړی دی.